د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خبری خپرونه. د افغانستان، پاکستان، چین او د امریکا د استازو ترمن د څلور اړخیز غونډې د دریم پړاو څرنګوالی د میلمه سره د بحث موضوع هم همدا ټاکل شوی. په سوریه کې به د روسیې هوایي بریدونه وڅېړو او دا چې د دې شخړې دپاره د یو غیر پوځي حل د موندلو هڅې کمزورې وي او که نه. او د زیکا د ویروس د خپرېدو نوې لارې او په اړه یې د نړیوالو اندېښنې هم راسپړو چې هیله ده موږ سره مل اوسئ. سلامونه قدرمنو دوستانو، د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خپرونې ته ښه راغلاست. ښایسته سعادت لامه یم او نن شنبه د سلواغې 12مه تاسو ته د افغانستان او نړۍ مهم خبرونه وړاندې کوم. د افغانستان، پاکستان، چین او د امریکا د استازو ترمنځ درېیمې څلور اړخیزې غونډې جزئیات څېړو. وروستی خبر پکې دا و چې بل پړاو به یې په کابل کې د فبروري په درویشتمه باندې ترسره شي. دا چې آیا دا غونډه به د افغان حکومت او د وسلوالو مخالفو ترمنځ د سولې د خبرو دپاره د لارې د نقشې په ترتیبولو او تصویبولو بریالی شي او که نه. د خلکو نظر هم در سره شریکوو. د نورو سیمه ایزو او نړیوالو مسلې تر څنګ د مهاجرینو ناورین هم راسپړو. نو پرته له ځنډه دا تاسو او دا هم د امریکا غږ آشنا تلویزیون نننۍ پښتو خبری خپرونه. د ننګرهار چارواکي وایي د دغه ولایت په اچین او بټیکوټ ولسوالیو کې د بی پیلوټ الوتکې برید او مخامخ جګړې له امله د 1400 پاکستاني داعش جنګیالیو په شمول 28 وسلوال وژل شوي او 10 نور زخمیان هم دي. د اچین ولسوال غالب مجاهد امریکا غږ سره خبرې کړې دي چې پوره معلومات به یې تاسو سره د خپل همکار ذبیح‌الله غازی له خولې شریکاندو چې همدا اوس موږ سره د سکایپ له لارې مل دی. ذبیح‌الله وروره، ستړی مه شئ، په خیر راغلی. وروستي جزئیات په دې برخه کې څه دي؟ موږ سره او قدرمنو لیدونکو سره یې شریک کړه. مننه. بیګا شپه د اچین ولسوالۍ د پیښې په ساحه کې بی پیلوټ الوتکې دوه جلا جلا بریدونه کړي دي چې په دغه بریدونو کې د اچین ولسواله چې غالب مجاهد وایي چې په دې کې 14 کسان وژل شوي چې 15 یې په موټر کې وو، 11 کسان په یو کور کې راجمع شوي و. هغلته یوه غونډه لرله او په دوی باندې برید شوی دی. ده ویلي دي چې دغه 14 واړه افغانان نه دي او دغه د پاکستان تبه دي چې وژل شوي دي. بله پیښه د کوټ په ولسوالۍ کې د دوه سري په نامه یوه ساحه ده. دغلته د محلي پولیسو په یوه پوسته باندې بېګا شپه برید شوی دی. دا غنه ورسته ملي اردو ورغلې ده، دا غوي حمایت کړي ده او د په ختیځ کې د ملي اردو د 201 سیلاب په اردو قومنداني وایي چې په دغه بریدونو کې 11 کسان وژل شوی دي او شپږ زخمیان دي چې 15 مړي د جګړې په ساحه کې پاتې دي. بله، تاسو نه ډیره زیاته مننه کوو. کور مو ودان، بیا به هم د رادیو د خبری رسنیو په ترڅ کې تاسو ته زحمت درکو. بریالي اوسئ. د امریکا، چین، افغانستان او پاکستان استازو نن په اسلام آباد کې په داسې یوه پلان باندې موافقه وکړه چې د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ به د سولې د خبرو دپاره اسانتیاوې رامنځته کړي. نور تفصیل په رپورټ کې ګورو. د شنبې په ورځ د اسلام آباد د خبرو په پیل کې په بهرنیو چارو کې د پاکستان د صدر اعظم خاص سلاکار سرتاج عزیز وویل د خبرو لپاره باید مخکې له مخکې شرطونه نه وي ایښودل شوي، خو طالبانو لا پخوا ویلي دوی به له امریکایي چارواکو سره تر مخامخ خبرو وړاندې له افغان حکومت سره مخامخ خبرې ونه کړي. د څلورو هیوادونو له استازو د جوړې د دغې ډلې په مخکنیو غونډو کې پریکړه شوې وه چې یو ځل به بیا سره ویني، خو سرتاج عزیز وایي دی غواړي د شنبې د ورځې د خبرو په پای کې استازي وکولی شي د سولې د خبرو لپاره د لارې نقشه جوړه کړي. زه هیله من یم چې په دغې روحیې او عزم کار ته په دوام ورکولو سره به دغه ډله اوس د پخلاینې د بهیر لپاره د لارې د نقشې په جوړولو تمرکز وکړي او څومره ژر چې امکان ولري د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو لپاره لاره پرانیزي. غواړم ټینګار وکړم چې پاکستان د افغانستان په څیر د تاوتریخوالي زیاتوالی یوه مهمه ستونزه ګڼي او د تاوتریخوالي کمول باید د سولې د خبرو مهم هدف وي. ښاغلي عزیز، د څلورو هیوادونو له استازو سره د جوړې شوې ډلې دوه مخکنۍ غونډې هم له لاسته راوړنو ډکې وبللې. په تیرو دوو غونډو کې د استازو پرمختګ واقعا هڅونکی دی او دا کار د هدف روڼتیا او جدیت ښیي.
د جنوري په 13مه د کابل په غونډه کې څلور اړخیز ګروپ له طالبانو نه وغوښتل چې له افغان حکومت سره له قید او شرط نه پرته خبرې وکړي، چې دا د سولې د خبرو لپاره چې په افغانستان کې د سیاسي حل لپاره یو اساس پیدا شي د نړیوالې ټولنې د قوي پیغام تکرار دی. For enduring political settlement in Afghanistan. خو د طالبانو چارواکیو دا خبرې بې ګټې بللي او د دې لیوالتیا نه ښودلې چې د افغانستان د حکومت پر ضد جنګ ودروي. مومن خان وحیدی د امریکا غږ واشنگتن. قدرمنو لیدونکو، د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې نن د افغانستان د سولې په تړاو د پاکستان، افغانستان، امریکا او چین د استازو ترمنځ څلور اړخیزه غونډه وشوه. افغان حکومت تمه لري چې دا غونډه به د سولې د لارې د نقشې د برابرولو دپاره وروستۍ غونډه وي. رحیم ګل څاروان په دې غونډه کې د کابل څخه رپورټ لري. د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې د مذاکراتو لپاره د لارې د نقشې د برابرولو درې مناسته نن په اسلام آباد کې دایره شوه. دا درې مناسته د اسلام آباد د لومړۍ او د کابل د دوهمې ناستې پسې دایریږي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي افغان حکومت تمه لري چې د اسلام آباد په ننۍ ناسته کې د سولې د لارې نقشه وروستۍ شي. د بهرنیو چارو وزارت وایي احمد شکیب مستغنی وایي دا به وروستۍ ناسته وي، ولې د پرېکړو د عملي کولو لپاره به دا ګروپ نورې ناستې هم ولري. هیله دا ده چې د لار نقشه نن نهایی شي او د دې لار نقشې په اساس باندې د سولې خبرو په لاره کې عملي ګامونه پورته شي. خو اجرایه ریاست بیا وایي چې افغان حکومت نور د سولې په تړاو د شریکو هیوادونو د ژمنو عملي کېدل ژر غواړي. د دې ریاست د ویاند مرستیال جاوید فیصل وایي دا هڅې باید بې ځای نه وي او د وخت ضایع کولو مخنیوی شوی وي. دا به د سولې د خبرو لپاره د لار نقشې پیدا کولو وروستۍ جلسه وي. همدغه ډول جلسات به دوام پیدا کوي تر څو نور موارد چې مخکې پیښیږي یا هم چې له وړاندې څخه پرې موافقه سوې ده هغه یې تعقیب سي. زموږ انتظار دا دی چې موږ له دغو بحثونو څخه ژر نتیجه ترلاسه کړو. که څه هم افغان حکومت د سولې په تړاو د څلور اړخیزو ناستو په میکانیزم ټینګار کوي، خو بل لور ته طالبان د دې جریان په تړاو چوپه خوله دي. د سیاسي چارو کارپو وحید مجده وایي په داسې پروګرامونو فکر نه کوي چې افغانستان سولې ته ورسیږي. پاکستان په دې مذاکراتو کې د طالبانو نمایندګي کوي، دا د څه یعنی په کوم بنیاد باندې؟ دا ټول هغه مسایل دي چې حتی طالبان هم په دې کې نه پوهیږي او وایي چې موږ په دې کې اصلا خبر نه یو چې دا سپیخه ده. دلته ارګ بیا د سولې لپاره پخواني شرطونه تکراروي او له مذاکراتو وړاندې د مخالفو وسلوالو شرطونه هم نه مني. حفظ قانون اساسي. د اساسي قانون ساتنه د افغانستان د اسلامي جمهوریت ډیموکراتیکو بنسټونو د لاسته راوړنو ساتنه د مخکینی شرط په توګه نه بلکې د سرو کرخو په ډول مطرح شوی دی. زموږ توقع دا ده ټولې خواوې په خواتر دی چې مذاکرې پیل شي بی له شرطه د خبرو میستره شي. په داسې حال کې چې نن په اسلام آباد کې د سولې په تړاو څلور اړخیزه ناسته روانه وه، ولسمشر ماڼۍ وویل چې د سولې د عالي شورا په ترکیب کې د اساسي تغییراتو د راوستو په سر بحثونه روان دي او د دې شورا مشۍ ته هم څو نومونه تر خبرو لاندې دي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. د افغانستان، پاکستان، چین او د امریکا د استازو ترمنځ درېمې څلور اړخیزې غونډې ته د پاکستان د صدر اعظم د ملي امنیت چارو سلاحکار په خپله وینا کې هیله وښوده، لکه څنګه چې تاسو واورېدل چې نننۍ غونډه به د افغانستان د حکومت او د وسلوالو مخالفانو ترمنځ د سولې خبرو دپاره د لارې د نقشې په ترتیبولو او تصویبولو بریالی شي. خو خلک د ګڼ شمېر بې نتیجې غونډو په تړاو اول د اوربند پر غوښتنې ټینګار کوي او بیا د امکان په اړه ناهیلي څرګندوي. د چارواکو د غبرګون تر څنګ به د ولس په هیلو هم د خپرونې له قدرمن میلمه د سیاسي چارو مبصر جاوید غفور صاحب سره بحث وکړو چې د کابل د ستودیو څخه له آشنا تلویزیون سره مل دی. غفور صاحب، ستړي مه شئ، ډېره زیاته مننه چې راسره مل یاست. موږ واورېدل چې د افغانستان د حکومت د اوه کسیز پلاوي ناوخته رسېدو له امله غونډه یو ساعت ناوخته ته پیل شوه، خو نتیجه یې د وروستۍ شېبو کې راڅرګنده شوه چې بل پړاو به د فبروري په 23مه په کابل کې ترسره شي. ستاسو غبرګون په خاصه توګه د سرتاج عزیز د خبرو په اړه څه دی؟ هغه ویل چې افغانان جنګ کړولي او د غونډې هدف هم باید د زور زیاتی کمول وي. په مننه او د سلام په وړاندې کولو سره اساسي مسله هم دا ده چې
لکه ولسمشر اشرف غنی چې ویلي چې موږ د پاکستان سره په یو نه اعلان شوی جګړه کې ښکیل یو او لومړی باید د پاکستان سره مونږ خبرې وکړو ترڅو په افغانستان کې سوله راشي ترڅو په افغانستان کې ټیکاو راشي او اوس په وروستیو کې د دوی دا خبرې چې دي زه ورته خوشبین یم خو باور هغه وخت کولای شم کله چې مونږ په عمل کې څه ووینو نو زه فکر کوم چې د چین او امریکا وروستیو فشارونو د پاکستان په پالیسیو کې یو څه بدلون راوستی دی او دغه بدلون زه فکر کوم د دې لامل کیږي که مونږ له خپلې فعالې ډیپلوماسۍ نه ګټه واخلو تر څو د افغانستان په سوله کې ترې مثبت استفاده وکړو. ستاسو د خبرې په تړه یو بل سیاسي څېړونکي وحید مجد هم دا اوس په رپورټ کې وویل چې پاکستان په کوم بنیاد د طالبانو استازیتوب کوي. ستاسو غبرګون په دې اړه؟ طالبان په دې بنیاد کې چې طالبان د پاکستان لخوا حمایه کیږي د کوټې شورا چې د پاکستان کې د حقانی شبکه په پاکستان کې د پیښور شورا چې د پاکستان کې په افغانستان کې چې کوم بریدونه کیږي زمونږ د امنیتی ادارو په د معلوماتو په اساس حغال د پاکستان کې ترتیبیږي اسامه بن لادن په پاکستان کې ووژل شو د حقانی زوی په پاکستان کې ووژل شو باغا جان متسم په پاکستان کې برید وشلو قدرت الله باندې هلته استاد یاسر هلته ونیو شو د دې ټول مسائل سره سره ولی موږ له پاکستان نسترګي پټو اساسي مسالم داده چې د پاکستان له نظر غورځول د سولې په پروسه کې دا بیا هم افغانستان ته سولې نشي راوړي ځکه زه دا خبره یو زو ثانی وخت راکې چې روخانه کم کله چې موږ پاکستان د سولې په پروسه کې له نظر غورځو که طالبان مستقیم خبرو ته راشي وډله به راشي بل به رانشي د حقانی تقویه کوي نور ګروپونه تقویه کوي مهمه مسله دا ده چې د دغې سیمې د سولې لپاره یو بنیادی کار باید د افغانستان له خوا د تاکید لومړی ټکی د سولې د لارې د نقشې د تطبیق په برخه کې څه و او ستاسو په نظر باید څه وي؟ هغه همدا ده چې پاکستان باید په افغانستان کې د مداخلې څخه لاس واخلي دویم پاکستان باید په افغانستان کې د ټولو هغو ګروپونو چې په مختلفو نومونو ملاتړ کوي د هغې څخه لاس واخلي دریم هغه نایلان شوې جګړه چې دلته شروع کړې له هغې څخه لاس واخلي او مهمه مسله په کې دا ده چې مستقیما طالبان د سولې او خبرو ته کینه او تر څو دا مذاکرات چې دي دا نتیجه ورکړي بله مهمه مسله په کې دا ده چې پاکستان باید هغه تضمین د امریکا او چین په وړاندې ورکړي چې په راتلونکي کې به د افغانستان په نام نه کولو کې د دوی جنرالان د دوی ISI د دوی فوج چې دا به برخه نه اخلي. بله دا یو ډار ده بالکل دغه تګلاره د افغانستان د حکومت دا ډیره مهمه وړي نه. بله سرتاج عزیز وویل چې په افغانستان کې د زور زیاتی کمیدل باید د سولې د خبرو یو عمده هدف وي چې سهولتونه او زمینې باید ورته برابر شي. ټول افغانان وایي غفور صاحب چې د غوره زمینې لپاره د اوربن نه بل غوره خبره نشته. د خلکو دغه غوښتنې ته څومره پام باید واړول شي ستاسو په نظر په اول قدم کې؟ ګوري اوربل لا ډیر وړاندې دی مهمه مسله دا ده چې پاکستان غواړي په افغانستان کې له هغې اهدافو چې د زور زیاتي لارې لاسته راوړي له هغې لاس واخلي که نه دوهم مهمه مسله دا ده چې امریکا او چین دغې سیمې ته او دغې افغانانو ته دا تضمین ورکوي چې نور به پاکستان دا کړنې نه کوي د اوربن مسله هغه وروستۍ ده موږ باید په سوله باندې کلي توافق وکړو چې په سیمه کې تاوتریخوالی کموو له هغې نه وروسته کله چې د مذاکرې میز ته لاړو بیا هلته مستقیما له طالبانو سره په دې بحث کیدلی شي چې ستاسو د حقوقو یا ستاسو د هغه سیاسي ګټو یا نورو مسایلو یا ستاسو د پرمختګونو یا مثلا ستاسو د فعالیتونو تضمین کیږي نو له هغې نه وروسته اوربن ته تللی شو زه فکر کوم له اوربن نه مخکې موږ باید کلي توافق وکړو او هغه د هغې توافق ضمانت باید سعودي عربستان امریکا او چین افغانانو ته ورکړي له هغې نه وروسته مونږه که مثلا کوم بدیل هم طالب ته ورکوو هغه باید داسې نه وي چې نن بدیل ورکړو او سبا جګړه سړه نه وي مهمه مسله دا ده چې د پاکستان ملاتړ او په عمل کې خودل د سولې مسله کې دا ډېر اړین د خلکو وینا دا و چې د زمینې د برابرولو لپاره د اوربن نه بله ښه خبره نه ده نو تاسو نه ډېره مننه کوو کور مو ودان خپل نظر مو موږ سره شریک کړ بیا به تاسو ته زحمت درکو بریالي اوسئ غفور صاحب نننۍ پوښتنې ته به هم راشو د سولې د خبرو د لارې د نقشې په څلور اړخیزه غونډه کې پر اوربن د موافقې احتمال ګورئ او که نه هو
که هون ولی او کننو ولی زیاد شمیر قدر منو دوستان مکسره ده تل پرشان خپل نظریات سرگن کری اسد الله متوکل سب ده آلمان نلیکلی نه زه خپلا ورته پوره هیله نلرم زکه چه پدی غونده که ده طالبانو لیوی دلی سره خبری کیگی پداسی حال که چه طالبان پا سو دلو ویشل شوی نو ده نتیجه دومره مثبتا نخ کاری سمی سین ده ننگرهار نوایی سول خو خ خبره ده خو هیچا ده افغانستان ده گرتی سوچ نده کده نه ده اقتصاد و نه هم ده کرهنی پاره هر سوک چه رازی نو افغان افغانستان ته ټوپک راوړي تر څنګه د احمد الله نذیر شمس الله پتیال منګل سخی تنها اکبر زازی سید ضیاءالدین ضیا ننګیالي زیارمل سیف الرحمن نظامی حکمت سیال سمی سعید تلاش صدیقی اسد الله خروټی او د نورو دوستانو څخه د زړه له کومې مننه کوو کور دې ودان وي قدرمنو دوستانو دا ستاسو خپل نظریات دي چې موږ هر ورځ د کمکۍ ورځنۍ سروې په توګه له تاسو څخه کوو او بیا یې تاسو سره شریکوو د آشنا راډیو تلویزیون خبرونه تاسو د وبپاڼې فیسبوک ټویټر او انسټاګرام تر څنګ اوس په ټلګرام کې هم ترلاسه کولی شئ چې په موبایل باندې د تازه خبرونو ویډیوګانو او ګڼو نورو معلوماتو ښه لاره ګڼل کیږي پته یې ولیکئ پښتو voa.com په دې برسیره د رویټرز د روسي رپورټ پر بنسټ متحده ایالاتو دفاع وزارت د جمعې په ورځ په افغانستان او عراق کې د 198 محبوسینو انځورونه خپره کړي چې پکې د محبوسینو ټپونه د هغوی پر لاسونو او پښو باندې ښکاره تر سترګو کېدل د دفاع وزارت وایي چې دا انځورونه یې د 650 ادعاګانو په برخه کې و چې د څېړنې په ترڅ کې په امریکایي چارواکو باندې د وروستیو تورونو په تړاو اخیستل شوي د دفاع وزارت زیاتوي چې په دې کې 14 تورن تنبیه او 15 نورو ته بېلابېلې سزاګانې هم واورول شوې په متحده ایالاتو کې د مدني ازادیو اتحادیه د دې مسلې څېړل یوه لسیزه مخکې پیل کړې وه او دا انځورونه د شاوخوا 2000 انځورونو د مجموعې یوه برخه ده چې ټول یې د چارواکو لخوا نه د ناوړه چلند څرګندونه کوي مننه چې موږ سره مل یاست د ناتو مشر ینس ستولتنبرګ وایي چې په سوریه کې د روسیې هوایي بریدونه د دې شخړې دپاره د یو غیر پوځي حل موندلو هڅې کمزوري کوي د ناتو مشر په داسې وخت کې دا خبرې کوي چې په لسګونو زره خلک په حلب کې له خپلو کورونو نه د دې دپاره تیښتې ته اړ شوي دي چې په ترکیې کې یو خوندي ځای ومومي ستولتنبرګ په داسې حال کې دغه خبرې وکړې چې د اروپایي ټولنې د دفاع وزیرانو په یوه غونډه کې د ګډون لپاره د هالند پلازمېنې امستردام ته ورسېد په سوریه کې د روسیې سختې هوایي بمباري چې زیاتره پر مخالفو ډلو کېږي د دې شخړې د سیاسي حل د موندلو هڅې کمزوري کوي برسیره پر دې په هغه هېواد کې د روسیې دغه زیات هوایي فعالیت له ترکیې سره د کړکېچ او د ترکیې له هوایي قلمرو نه د سرغړونو سبب ګرځي دا کارونه خطرونه او کړکېچونه زیاتوي او دا بې له شکه د ناټو لپاره یوه ستونزه ده ځکه چې د ناټو له هوایي قلمرو نه یوه سرغړونه ده هغه وویل چې په سوریه او په ختیځه مدیترانه کې د روسي پوځي پیاوړتیا او حضور د مدیترانه د سیمه په دغه برخه کې په ستراتیژیک توازن کې هم بدلون رامنځته کوي هغه د آرامۍ او د کړکېچونو د کموالي لپاره غږ وکړ او یو سیاسي حل ته د رسیدلو لپاره په سوریه کې د نورو هڅو غوښتنه وکړه بلوریتا د حزب الله المنار تلویزیون او د سوریې د څار یوې ډلې پرون وویل چې د سوریې حکومتي پوځونو د روسي الوتکو په ملاتړ له دره سره نږدې د یاغیانو تر کنټرول لاندې یو خارګوټه بیرته نیولې ده دا خبر ورسره لاغ خپور شو چې د ملګرو ملتونو په مشرۍ د مرستندو هیوادونو او سازمانونو یو کانفرنس د سوریې د بشري مرستو لپاره د 100 میلیارډ ډالرو ژمنه وکړه په داسې حال کې چې روسیې په شمالي سوریه کې د هغو یاغیانو پر خلاف هوایي بریدونه زیات کړي دي چې د بشار الاسد رژیم د نسکرولو هڅه کوي په لسګونو زره سوریایان په حلب کې لخپل کورونو نه د تېختې په حال کې دي په دې اړه د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت ویاند جان کیربی وای موږ د حلب په شاوخوا کې او نور ځایونو کې د سوریې د خلکو کړاوونو ته ډیر زیات متوجه یو موږ په دې باور یو چې د دې شخړې د پای ته رسولو لپاره د یو سیاسي او ډیپلوماتیک حل رامنځته شي نه یو پوځي حل ترکیه وایي چې په زرګونو نور سوریایان د دې هیواد د پولې په لور روان دي دا هیواد وایي چې تر اوسه پورې له 2.5 میلیونو نه زیات سوری مهاجر له هغه وخت راهیسې منلې دي چې 15 کاله مخکې د سوری کورنۍ جګړه پیل شوه
د ژمنې سره سم نړیوالو خبرونو ته دوام ورکوو. ټویټر د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې د پاره خپل ځانګړي تدابیر لا شدید کړي دي. ټویټر وایي چې 125,000 حسابونه یې د تیرو څو میاشتو په موده کې تړلي او زیاتوي چې دا هغه ځانګړي اکاونټونه وو چې له لارې یې یا خلک ګواښل کېدل او یا یې هم له دې لارې د تروریستي کړنو ملاتړ کاوه. سپینې ماڼۍ هم د ټویټر د دې اقدام هرکلی کړی دی. ټویټر وایي چې د دې اکاونټونو مسؤلین د اسلامي دولت د ډلې سره یا مستقیم او یا هم په غیر مستقیمه توګه تړاو درلود. بل پلو توندلارو په تیره اونۍ کې له نایجیریا نیولې تر سوریې پورې د څو چاودنو په کولو سره په سلګونو کسان ووژل. په داسې حال کې چې د اسلامي دولت ډله په سوریې کې د ایتلاف تر سختو بمباریو لاندې ده، داسې اندېښنې هم رامنځته شوي دي چې دغه ډله غواړي چې په لیبیا کې خپل نفوذ پراخ کړي. نور تفصیل په دې رپورټ کې. دا څه د پاسه یوه مشروسه له هغه د رمادي اوسنۍ حالت دی چې عراقي سرتیرو په کې خپله بریا اعلان کړه. دوی ورو ورو پرمختګ کوي ځکه چې د اسلامي دولت د ډلې یو شمېر جنګیالي لا پاتې دي. په ورته وخت کې له دغې ډلې سره د جنګ نوې جبهې رامنځته کیږي. تېره اونۍ په روم کې د اسلامي دولت ډلې ضد د ایتلاف غړو هیوادونو په یوه غونډه کې اندېښنې په لیبیا کې د اسلامي دولت له ډلې سره په جنګ باندې متمرکزې وې. مونږ په لیبیا کې د ملي والدي حکومت د جوړولو په درشل کې یو. دا به د داعش مخاوني سي چې دغه هیواد راتلونکی کنټرول کړي. ټول پوهیږي چې لیبیا ډیر تیل لري. دوی غواړي د تیلو په میلیاردونو ډالرو عوایدو ته په لاسرسي جعلي خلافت ته دوام ورکړي. تیره میاشت دې ډلې د لیبیا د تیلو یو زیرمې ته اور واچوه. د متحده ایالاتو چارواکي وایي هلته د توندلارو شمیر په زیاتېدو دی او د ایتلاف غړي وایي چې د یو باثباته حکومت د نشنوالي له امله ترهګرو ته ښه زمینه مساعده ده. مونږ دې ته اړتیا لرو چې سیاسي پروسه دوام وکړي او په راتلونکو لسو ورځو یا دوه هفتو کې په لیبیا کې د ملي تړون پر اساس یو رامنځته شوی حکومت ولرو چې د پارلمان تایید ولري. له بلې خوا په اسلامي دولت ډلې پورې تړلې د بوکو حرام ډلې څه باندې 80 کسان هغه وخت ووژل چې د نایجیریا په شمال کې یې پر یو کلي د بومونو برید وکړ او د دمشق په څنډو کې دې ډلې د شاګانو یو زیارت په نښه کړ او په څو چاودنو کې لا 500 نه زیات کسان ووژل. خدای دې دوی هیڅ کله بریالي نه کړي. خدای دې دوی هیڅ کله بریالي نه کړي. دا سم کار نه ده. د بهرنیو چارو وزیر کیری وای د اسلامي دولت ډله له وژونکو، تښتونکو، جنایتکارو او ظالمانو نه جوړه یو ډله ده. دوی دین برمته کړی او د هغه د رښتینی مفهوم او هدف په اړه دروغ وایي او همدارنګه خلک تیر باسي چې د دوی د اهدافو لپاره جګړه وکړي. تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خبرونه ګورئ. په تایوان کې نن د یوې زورورې زلزلې نه وروسته د ژغورنې عمله اوس زیار باسي چې د یوې اوولس پوړیزې نړېدلې ودانۍ د خاورو او خځلو له امبارونو لاندې ایسار پاتې کسان وژغوري. دا زلزله نن 4 بجې سهار وختي د تایوان په نینانومي ښار کې وشوه. تر اوسه پورې د وژل شویو کسانو شمیر پکې 9 تنه ښودل شوی او ویل کېږي چې ماشومان هم پکې شامل دي. 15 تنه نور د ړنګې ودانۍ تر امبارونو لاندې ورک شوي. د ریاکتر په کچه د 6.4 درجې زلزله تېره شپه وشوه چې ډېرې ورانۍ هم کړې دي. تر اوسه لږ تر لږه 318 تنه په روغتون کې بستر شوي دي او شاوخوا 100 تنه وبخې 100 کورونه ویجاړ شوي هم دي. د دې ترڅنګ د متحده ایالاتو جمهور رئیس باراک اوباما او د چین جمهور رئیس شي جین پینګ د شمالي کوریا د بالستیکو توغندیو د ازموینې پلان چې ټاکل شوی د راتلونکي اونۍ کې ترسره او تطبیق شي یو پارمونکی او د بې ثباتۍ د سبب کېدو ګام بللی. سپینې ماڼۍ وایي چې دواړو مشرانو پرون د جمعې په ورځ تلیفوني خبرې وکړې او بیا یې په دې ټینګار وکړ چې دوی د تجمن دي چې د کوریا ټاپو وزمې په بشپړ او د تصدیق او د تصدیق وړ ډول غیر اتمی شي. جاپانی رسنیو په دې وروستیو وختونو کې رپورت ورکړ چې د سټلایټ انزورونه ښیي چې شمالي کوریا د تونګ چانګ ری د فضایي سټیشن څخه د اوږد واټن وهونکي توغندي د ازموینې لپاره ځان چمتو کوي. د خبر نه وروسته د متحده ایالاتو او چین د مشرانو او لوړپوړو چارواکو څو غونډې وشوې چې د شمالي کوریا د رژیم خلاف په بندیزونو غور وشي. د دې لپاره چې د کیم جانګ اون رژیم د جنوري په 6 خپل 4مه اتمی ازموینه وکړله.
په دې برسیره په نړۍ کې د زیکا د ویروس خپرېدنې یو بیړنۍ نړیوال روغتیایي حالت رامنځته کړی. دا ویروس اوس د مرکزی او لاتین امریکا په لږ تر لږه شلو هیوادونو کې خپور شوی. د ویروس خپرېدل ورځ تر بلې شدت مومي. په برازیل کې د روغتیایي چارو کارکوونکي وایي چې دوی د زیکا انتقالوونکي ماشی ژوندي نیولي. د اوسوالدو کروز د انسټیټیوټ یو څېړونکی ساینس پو پاولو ګډیلا وایي چې په ناروغۍ اخته کس سره نږدې تماس هم د دې ویروس د انتقال احتمال زیاتوي. د روغتیا د نړیوال سازمان متخصصین خبرداری ورکوي چې د دې ویروس د اوسني وضعیت په دوام سره کیدای شي چې د امریکا په وچه کې د هغې پیښو شمیر تر یو راتلونکي کال پورې 4 میلیون پیښو ته ورسیږي. تیم آشنا صدای امریکا هر روز را با یک مرام آغاز می کند. با طول و چارو که در امریکا غگ در ارزشتون و غروالی ارائه اخبار موثق، معتبر و جامع. چارواکو او کارپوهانو تا بی ساره لسرسی لدی. هر روز از رادیو، تلویزیون و شبکه های اجتماعی صدای امریکا آشنای شما. او اوس هغه رپور چې تاسو ورسره ډیره مینه لرئ په نړۍ کې په زړه پورې پیښې چې زما قدرمنه همکاره رڼا دوراني غورځنګ به تاسو ته وړاندې کړي. چین د چین په غربي برخه کې د فوجان په کلي کې د پسرلي د راتک په ویاړ یو فولکلوریک جشن ترسره شو. دې جشن ته نه یوازې د چین بلکې د تایوان د شاوخوا څخه هم په سلهاو خلک په دې جشن کې ګډون وکړ. د نورو په زرو پورو رندارو ترڅنګ اته سو فولکلوریک بیلابیلې سندرې او نڅاوې هم ترسره شوې، لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ. هغو رنګارنګه کالي پرتن کړي دي او د ډراګن مشهوره ګډا هم ترسره کوي. هر کال په چین او تایوان کې د پسرلي په درشل کې مختلف جشنونه ترسره کیږي چې بیا د فوجان د سیم فولکلوریک جشن ډیر مینهوال لري. برازیل په رادو جنیرو کې هم د سامبو ډروم په نامه د 2014 کال کارنیوال په لاره واچول شو. د دې جشن ګډونوال ټول سپینې جامې پر تن لري او تر ټولو جالبه خبره خو دا ده چې د هغوی په لاس کې جارو ده او د هغوی په ګمان په دې ډول سره د تیر کال بدبختۍ له منځه وړي او د نوي کال لپاره ښه ژوند پیلوي. سپین کالي د صفایي علامه او جارو په لاس کې د ناوړه کارونو جارو کول او د سمو کارونو پیل دی. په هغوی کې داسې ډلې هم تر سترګو کیږي چې د پخوا په شان کالي پر تن کړي او د مریانو په شان ځانونه سنبال کړي دي او د خپلې ازادۍ څخه لمانځنه کوي. نو په پای کې دا جشن په ګډاو او د سندرو په ویلو سره پای ته ورسېد. اندونیزیا په جاګارتا کې د رضاکاران یوې ډلې د پیزوګانو د مرستې او ژغورنې لپاره داسې ساتنځایونه ورغول تر څو هغوی په امن کې ژوند وکړي. د نړۍ په ډېرو هېوادونو کې په سړک باندې د بیزوګانو ګډاوې مروجې دي، خو په جاګارتا کې بیا د هغوی دا کار د بیزوګانو صحت ته سخته صدمه ورسولې ده. د ژغورنې ټیم وایي چې هغوی د 300 په شاوخوا کې بیزوګانې د جاګارتا د سړکونو راټولې کړې دي او دا هم زیاتوي چې د هغو صحي حالت ډېر خراب و. د غاښونو التهابونه، د وزن کموالی او نورې صحي ستونزې هم درلودلې. هغوی به دا ډول بیزوګانې له خاوندانو څخه به یې په اویا امریکایي ډالر واخیستې تر څو هغوی د بیزوګانو په استوګنځي کې تداوي او بیا یې ځنګلونو ته خوشي کړي. او بیا هم د برازیل سړکونه د مختلفو حیواناتو د کارنیوال شاهد و. خلکو خپل کورنی حیوانات د ځای ته راوړي وو او په دې رنګارنګ جشن کې ګډون وکړ، لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ. هغو سپیانو ته مختلفه کالي پرتن کړي وو او په مخصوصو رکشاګانو کې هم اچولي وي او د سنت جونز په سړکونو پرېد ترسره کړ. نو کله چې بیا پرېد پای ته ورسېدلو، هغوی د سیمې مخصوصې کلیسا ته مخه کړه او هلته یې د کشیش لخوا خپلې کورني حیواناتو ته دعا واخیسته. هر کال په رود جنورو کې خلک خپل کورني حیوانات د سیمې کلیساګانو ته وړي او هلته هغوی ته د کلیسا د کشیش لخوا دعا ورکول کیږي. ګرانو دوستانو، د امریکا غږ آشنا تلویزیون خبرونه په همدې سره پای ته ورسېده. تر دې وړاندې د آشنا راډیو خبرونې اورېدی شئ چې همدا اوس پیلېږي. دا خبرونې په خبرونو برسېره د خبرو اترو پروګرام هم تاسو ته وړاندې کوي چې پکې د دری او پښتو ژبې قدرمن همکاران به تاسو ته د نن ورځې مهم مسایل پکې راوسپړي. تر دې وړاندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک او ټویټر د پاڼو لیدل هم مه هېروئ او موږ ته خپل نظریات شریکوئ. شپې ورځن په خیر. الله ممن.
I'm Michelle Joseph for Anglais Télé. This is VOA. Follow us at La Voix de l'Amérique. Go to lavoixdelamérique.com.